همدا اوس د سمندري حیواناتو د AI ویډیوګانې په یوټیوب کې په بېساري ډول وایرل کیږي او میلیونونه لیدنې ترلاسه کوي. نن ورځ ته هم دا فرصت لري چې د دغه ویډیوګانو له جوړونکو څخه یو شي. په دې ټوټوریال کې به زه درته په بشپړه توګه وښیم چې څنګه د مصنوعي ځیرکتیا AI په مرسته او سل په سلو کې وړیا داسې ویډیوګانې جوړې کړئ. یوازې تر پایه پورې ویډیو وګوره ځکه هر ګام مهم دی. لومړی به موږ ChatGPT وکاروو. ما له مخکې څخه یو ځانګړی ماسټر پرامپټ جوړ کړی دی چې په ځانګړي ډول د همدې ډول وایرل ویډیوګانو د جوړولو لپاره ډیزاین شوی دی. که ته هم دا ماسټر پرامپټ غواړې نو همدا اوس په کمنټ کې پرامپټ ولیکه، زه به درته سند کړم. زه به ماسټر پرامپټ کاپي او بیا به ChatGPT ته پیسټ کړم او سند به یې کړم. اوس به څو ثانیې انتظار وباسو. ChatGPT به موږ ته لس بېلابېلې او پیاوړې ویډیو نظریې تولید کړي چې ټوله پروسه به ډېره اسانه کړي او دا د لس نظریې چمتو شوې. لکه څنګه چې وینې ټولې نظریې تخلیقي او خورا زړه راښکونکې دي او د وایرل محتوا لپاره بالکل مناسبې دي. اوس به له دغو نظریو څخه یوه انتخاب کړو. د دې مثال لپاره زه اتمه نظریه غوره کوم. وروسته به اتم نمبر ولیکم او بیا به یې سند کړم. له دې وروسته به لږ انتظار وکړو تر څو ChatGPT زموږ د ویډیو لپاره ټول اړین مواد چمتو کړي. کله چې پروسه بشپړه شي نو وبه ګورو چې ChatGPT اتومات ډول هم د انځور پرامپټ او هم د ویډیو پرامپټ جوړ کړی دی. دا کار ټوله پروسه ډیره چټکه او اسانه کوي. اوس د انځور جوړولو وخت دی. لومړی به د انځور پرامپټ کاپي کړو، بیا به د ګوګل فلو ویب سایټ ته لاړ شو. د نیو پروجیکټ پر تڼۍ به کلیک وکړو او انتظار به وباسو چې هر څه پورته شي. له هغې وروسته به دلته کلیک وکړو او د ایمیج نانو بنانا 2 او 9:16 به انتخاب کړو. بیا به پرامپټ پیسټ کړو او سند به یې کړو او څو شیبې به انتظار وباسو تر څو انځور جوړ شي او همداسې انځور په بریالیتوب سره جوړ شو. رښتیا هم له همدا اوس څخه ډېر ښکلی ښکاري. اوس د ویډیو جوړولو وخت دی. بیا به دلته کلیک وکړو او 9:14 ویډیو لایټ او فیمس VU3 انتخاب به وکړو. وروسته به بیرته ChatGPT ته لاړ شو او د ویډیو پرامپټ به کاپي کړو او دلته به یې پیسټ کړو. بیا به د سټارټ پر تڼۍ کلیک وکړو. هغه انځور به انتخاب کړو چې همدا اوس مو جوړ کړی وو. د ویډیو پرامپټ به پیسټ کړو او سند به یې کړو. اوس یوازې لږ انتظار ته اړتیا ده تر څو AI زموږ ویډیو بشپړه کړي او همدا د ویډیو په بریالیتوب سره جوړه شوه. راځئ کلیک پرې وکړو او یو نظر ورته واچوو. لکه څنګه چې وینئ ویډیو بیخي حیرانوونکې او خورا سینمایي ښکاري. د ویډیو د ډاونلوډ کولو لپاره یوازې د ډاونلوډ پر نښه کلیک کوو. بیا څو ثانیې انتظار کوو تر څو ویډیو زموږ په وسیله کې ذخیره شي او همداسې زموږ د ویډیو جوړولو پروسه بشپړه شوه. تاسې کولی شئ همدا ګامونه د نورو نظریو لپاره هم تکرار کړئ او د AI په مرسته د سمندري حیواناتو بې شمېره وایرل ویډیوګانې جوړې کړئ. اوس ما ټول مراحل ګام په ګام درته تشریح کړل او اوس تا وار دی چې خپله هم کار پیل کړي. همدا ګامونه تعقیب کړه، خپل تخلیقي فکر وکاروه او کېدای شي ډېر ژر ستا ویډیوګانې هم میلیونونه لیدنې ترلاسه کړي. نو زموږ د تشویق لپاره ویډیو لایک او چینل خامخا سبسکرایب کړئ.